2 comprosi or 2 نه چې په 1 comprosi a find کړه کنه صحیح for a small sphere under concentric hemisphere of area concentric hemisphere of area A2 is equal to 2A1 A2 زموږ د 2 of A1 برابر ده خدا زما په خیر چې کوم وره خو دا داسې دی دا کوېسچن داسې دی هیمسفیر دی داسې که نه او دلته یو دغه د ایریا داسې دی under a concentric hemisphere of area 2 دا 2 چې کوم دی که نه دا هیمسفیر دی او دا 1 چې دا دغه دی څه یو ته circle sphere دی sphere صحیح او shape factor find کا F12 او F21 F21 صحیح A2 چې کوم دی که نه برابر دی 2A1 صحیح ده وای په دې لږ سوچ کړه څنګه دی که نه 1 دی دا او دا هیمسفیر دی صحیح شو که نه 2 صحیح ده زه دې سره یو imaginary بل 8 کوم آیته زه به یم 3 صحیح شو دا صحیح شو 3 صحیح دی که نه دا هیمسفیر دی 2 صحیح دی او دا 3 دی او دا هم given دی چې A2 is equal to 2A1 صحیح شو که نه او موږ دې فیکټر 1 2 فایند کړي and 2 1 فایند کړي صحیح شو که نه نو ګوره زه داسې دې ته وګوره چې 1 نه کوم ریډیشن وځي که نه هغه په 2 او په 3 پروځي که نه نور چېرته خو نشي تللی که نه نو زه داسې ویلی یم چې F12 پلس F13 د 1 برابر صحیح که نه بل دې طرف ته سوچ وکړي که نه ګوره دا هیمسفیر دی او دا مطلب هاف دی که نه نو 2 او 3 دا سیمیټریکل دی که نه زه داسې ویلی شم چې F12 equals to F13 ځکه چې سیمیټریکل دی که نه دیو هم سیمیټریکل دی او دیو هم سیمیټریکل دی صحیح دی که نه نو دا دې برابر شي داسې ویلی شم F12 is equal to 0.5 صحیح ده ځکه چې دلته زه F12 پټ کوم نو دا به شي 2F12 2 دی خو راشي 1 0.5 صحیح شو که نه دا فایند شو اوس زه F21 ته راځم F21 د دې برابر دی که نه area 1 F12 divided by A2 صحیح که نه نو ایریا زه دا پټ کوم دلته نو بس شي F21 is equal to area 1 divided by 2 area 1 او F12 څه شو area 1 سره به کینسل شي F12 0.5 divided by 2 0.25